سلامونه استریم شله شمچاره د او بجو خبری ټولګي ته راغلاست. نن چهارشنبه د وری حمل 9 او د اپریل 12 نیټه ده. د خبری ټولګه کې مو د هیواد له سیاسي، امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو حالاتو هم خبرو. فعلې په مهمو سره ټکو. سرپرست حکومت ادعال حقیقت لری گنی. عاصم منیر یو ځل بیا په افغانستان کې د پاکستان ضد ډلو د موجودیت ادعا کړی. متاسفانه پاکستان پرله پسې په اتهامات پورې کوي او دا د خپلو مسؤلیتونو پړه په افغانستان باندې اچي. به مو خبر رسید کې باید شما به کویته پاکستان هجرت نمایید و در آنجا درس شرعي و حربي را آموزید. د جبري اخراج دویم پړاو یې اندېښنې زیاتې کړې. د بې پولې ډاکترانو اټکل له مخې نږدې 1 میلیون افغان کډوال ښایي له لوږې سره مخ شي. خواست ما از حکومت پاکستان همی است که افغانهایی که حامل دستاویزات است باید برای او رویه خوب شوه، اونها را بگذارند که پاکستان زندگی خود را با آرامی بسر کند. پایلی دعام افغانانو لپاره خونه ریوی ده سیلابونو راوتر و لعمل ده مرو و تپیشو و کسانو شمیر زیاد شوه دهی. تخمیناً او یا کس هیوادوالو زوند دلاس ورکلی ده او تخمیناً شپوک پیندوست کس هیوادوال ده برانونو او سیلابونو لعمل زخمیان سوی دی. اروپایی ټولنې پر اسرائیلو ده برید لعمل پر ایران ده بندیزونو لگولو پریکړه کړې. مشپړو خبرونو ته ډیر ښه راغلاست. د پاکستان د پوځ لوی درستیز یو ځل بیا په افغانستان کې د پاکستان ضد ډلو د موجودیت ادعا کړې ده. عاصم منیر تور پورې کړی چې دغه وسله والې ډلې د افغانستان له خاورې، سیمه ییز او نړیوال امنیت ګواښي. نوموړي ادعا کړې دغه نیابتي ډلې د پاکستان اقتصادي امنیت ګواښي او په خبره یې د چین او پاکستان اقتصادي دهلیز ګډې پروژې پر وړاندې هم خنډ جوړوي. خو د افغانستان سرپرست حکومت د نوموړي دغه څرګندونې بې ځایه او له حقیقته لرې ګڼي. د پاکستان د پوځ لوی درستیز عاصم منیر د دې هېواد د پوځي چارواکو په یوې ناسته کې ادعا کړې چې د پاکستان ضد وسله والې ډلې د ډیورنډ فرضي کرښې دا غړه فعالیت کوي. د پاکستان پوځ د عامه اړیکو دفتر د نوموړي له قوله لیکلي او ادعا یې کړې چې ګواکې دغه نیابتي وسله والې ډلې په افغانستان کې فعالیت کوي او له هغه ځایه په پاکستان کې دننه د دې هېواد اقتصادي امنیت ګواښي. د پاکستان لوی درستیز په مشخص ډول له چین سره د دې هېواد د ګډې اقتصادي پروژې یا سیپک نوم یاد کړی او زیاته کړې ده چې دغه وسله والې ډلې د عملي کېدو پر وړاندې خنډونه جوړوي. په دې فورم کې پر دې خبرې وشوې چې وسله والې ډلې څنګه په افغانستان کې فعالیت کوي او له هغه ځایه سیمه ییز او نړیوال امنیت ګواښي. د دې تر څنګ دغه نیابتي ډلې د پاکستان او د دې هېواد د اقتصادي ګټو په ځانګړي ډول د چین او پاکستان اقتصادي دهلیز سیپک پر ضد فعالیت کوي. د افغانستان سرپرست حکومت بیا د پاکستان دغه لوړ پوړي پوځي چارواکي تورونه په کلکه ردوي او وایي اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د نورو هېوادونو پر ضد وکارېږي. بل لري هیڅ همسایه هېواد او بل هېواد په وړاندې جبهه نه نیسي، هم چا ته اجازه ورکړي چې د افغانستان خاوره د چا په وړاندې استعمال شي. خو متاسفانه پاکستان پرله پسې اقدامات پورې کوي او دا د خپلو مسؤلیتونو پړه په افغانستان باندې اچي. د دې تر څنګ افغان حکومت ته نږدې المرصاد رسنۍ د داعش اړوند د هغو دوو تاجکستاني اتباعو ویډیو خپره کړې چې پکې نیول شوي کسان په خپل اعتراف کوي او وایي غوښتل یې پاکستان ته لاړ شي او په کویټه کې له پوځي زده کړو وروسته په افغانستان کې ترهګریز بریدونه ترسره کړي. ما د روسیا د شهر ولادیمیرسکي اوبلاس په ګروي داعش دعوت شدیم. وختي کې ما د روسیا بودیم و ما گفتن که اول باید به ترکیه، بعدا بعد ایران و بعدا به افغانستان هجرت نمایید و ما هم به هجرت نموده به افغانستان آمدیم و به ما خبر رسید که باید شما به کویته پاکستان هجرت نمایید و در آنجا درس شرعی و حربی را آموزید. ما را توسط تلگرام امر کردند که به پاکستان و شهر کویته برای درس های نظامی و دینی بیاییم. ما به پاکستان روانه بودیم که در مرز افغانستان ما را مجاهدین امارت اسلامی دستگیر کرد.
شنون که هم د پاکستان دغه تورونه غلط استدلال او د نه منلو وړ ګڼي. دوی وای پاکستان پخپله د ترهګرو روزنې او پالنې ځای پاتې شوی او اوس غواړي د ملامتۍ دغه بار له خپل اوږو ښکته کړي. قطعا دا د منلو وړ نه ده او دا د منطق او استدلال نه هم لرې خبره ده. پاکستان تل د ترهګرو ځای پاتې شوی دی او اوس پاکستان د سپیک پروژې ناکاموالی او خپل اقتصادي رکود لپاره بهانې او پلمې لټوي تر څو څنګه وکولی شي د حکومت دغه نیمګړتیاوې او د حکومت دغه ناکامي دغه پړه پر بل حکومت ور واچوي. پاکستان له دې وړاندې هم په ظلونو ورته تورونه پورې کړي چې د افغان حکومت په ګډون په خپله تحریک طالبانو پاکستان ډلې هم په کلکه رد کړي. ټي ټي پي د روان زیږدیز کال د مارچ په اتمه د ملګرو ملتونو په مشورې کې د پاکستان استازي منیر اکرم ورته څرګندونو ته د اعلامیې له لارې غبرګون کې پر دې ټینګار کړی چې یاده ډله خپل ټول فعالیتونه د پاکستان تر کنټرول لاندې سیمو کې تنظیموي او د افغانستان په ګډون د هیڅ بل هیواد له خاورې ګټه اخیستنې ته اړتیا نه لري. بې پولې ډاکتران د پاکستان له لورې د جبري اخراج په دویم پړاو کې د زیانمنیدونکو افغانانو په اړه اندېښمن دي. د بې پولې ډاکترانو سازمان په یاد پړاو کې د نږدې 1 میلیون هغو افغان کډوالو د زیانمنېدو اټکل کړی چې په پاکستان کې د اوسېدو قانوني اسناد لري خو دا مهال د اخراج له خطر سره مخامخ دي. بلخوا چارواکي وایي له پاکستانه د جبري اخراج په دویم پړاو کې هیڅ څوک نه دي زندانی شوي او کورنۍ په داوطلبه توګه افغانستان ته ستنېږي. پاکستانی چارواکو له خپل هیواده د ناقانونه کډوالو ایستلو په اړه د خپلې تیرې پریکړې په تعقیب د روان اپریل په 15مه رسمن د هغو افغان کډوالو د ایستلو دویمه لړۍ پیل کړه چې دغلته د اوسېدو قانوني اسناد لري. که څه هم د ملګرو ملتونو په شمول ډېریو هیوادونو له پاکستانه په وار وار غوښتي چې د افغانانو جبري اخراج لړۍ ودروي، خو برعکس دغه هیواد د خپلې پریکړې پر بنسټ په دویم پړاو کې 8 لکه کارټ لرونکي افغان کډوال اخراجوي. تازه بې پولې ډاکترانو سازمان یا MSF له پاکستان څخه د افغانانو جبري اخراج په اړه اندېښنه ښودلې او په دې اړه یې د پاکستان پر پریکړې د نیوکې تر څنګ ویلي، یاد افغان کډوال داسې مهال بیرته خپل هیواد ته ستنوي چې دغلته لا هم پر روغتیایي خدمتونو سربیره خلک اساسي خدمتونو ته کافي لاسرسی نه لري. د اټکل له مخې په پاکستان کې شاوخوا 3.4 میلیونه افغانان اوسي. موږ له پاکستان څخه د افغانانو پیل شوي جبري اخراج ته اندېښمن یو. ډېری افغانان هلته له کلونو راهیسې ژوند کوي او دا ستونزمنه ده چې هلته میش افغانان د ژوند اسانتیاوې پرېږدي او هغه ځای ته ستانه شي چیرې چې لا د مخه پراخې بېوزلۍ، ناکافي روغتیایي خدمتونه او د ښځو لپاره محدودیتونه شتون لري. په کراچۍ کې د افغانستان کنسولګری وایي په داسې حال کې چې پاکستان د افغانانو د ایستلو دویمه لړۍ پیل کړې، خو تر دې دمه د یادې لړۍ په ترڅ کې هیڅ افغان کډوال نه دی نیول شوی او تمه ښایي چې پاکستان به قانوني اسناد لرونکي کډوال اخراج نه کړي. قبلا از تمامي پاکستان تقریبا 6 لک افغان مهاجرین بیرون شدن و بعضشان جبری و بعضشان به اختیار و فعلا هم بعضی افغانهایی که به اختیار خود ترک پاکستان را میکنند آنها آن سلسله جریان داره. از مختلف ولایت های پاکستان افغانها به اختیار خود ترک پاکستان را کرده به افغانستان بر میگردند و خواست ما از حکومت پاکستان همی است که افغانهایی که حامل دستاویزات است باید برای او رویه خوب شوه، اونها را بگذارند که پاکستان زندگی خود را به آرامی بسر بود. شنونکی وایی پاکستان خپلو سیاسی او اقتصادی مخو ته د رسیدو لپاره افغانان لخپل هیواده شړي او په خبره یې دا چاره کولی شي ډیری افغان کډوال له لوږې او بېوزلۍ سره مخ کړي. دوی له سرپرست حکومت غواړي چې له رستنې شویو کورنیو سره خپلې مرستې چټکې کړي. دوی د خپل د اقتصاد تقویې لپاره دغه دویم پلان چې د افغانانو په ایستلو په مهاجرو په ایستلو کې دوی پلان لري، د دغه پلان به هم د عملي کېږي او د دې پلان نه به هم دوی اقتصادي لاسته راوړنې بلي او د دنیا نه هم د مهاجرو تر عنوان تر چتر لاندې د توریزم د ځپلو تر چتر لاندې او په سیمه کې د ناامنیو تر چتر لاندې دوی به پیسې او اقتصاد پانګې او لارې به جوړوي او خپل بانکونه به ډکوي. حال بر امارت اسلامی
واجب است که برای مشکلات مهاجرین افغان رسیدگی شوه و دریجه برایشان سرپناه داده شوه، زمینه کار دوامدار برایشان مساعد شوه و که اونا بتانن نفقه و مسکن و امو ضروریات معیشتی خود را برآورده بسازه. د کډوالو او رستنیدونکو چارو وزارت د معلوماتو له مخې یوازې په تیره اونۍ کې شاوخوا 130 کورنۍ چې 1508 تنه دي په جبر له پاکستان څخه اخراج او هیواد ته رستنه شوي دي. وروستیو ورښتونو د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې خلکو ته ځاني او مالی زیانونه اړولي دي. چارواکی وایي د بارانونو اوریدو په پایله کې د سیلابونو راوتلو له امله په 23 ولایتونو کې لسګونه کسانو ته د مرګ ژوبلې پر اوښتو سربیره سلګونه کورونه او زرګونه جریبه کرنیزه ځمکه هم تخریب شوې ده. په اکثره ولایتو کې له څو ورځو راهیسې په دوامداره توګه د شدیدو بارانونو اورېدو او په ترڅ کې د سیلابونو راوتلو له امله خلک په پراخه پیمانه زیانمن شوي. پیښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت چارواکي وایي د یادو سیلابونو له امله د 10 کسانو مړه کېدو او د 55 نورو ټپي کېدو سربیره د دریو جوماتونو او څلور ښوونځیو په شمول 2628 بابا کورونه هم په نیمه او بشپړه ډول تخریب شوي دي. د دوی په خبره د لسګونو کسانو پر مړه کېدو سربیره شاوخوا 2018 څاروي تلف او 95,001 جریبه کرنیزه ځمکه هم تخریب شوې. چارواکی زیاتوي چې اوښتو زیانونو ته په پام سره زیانمنې شوې کورنۍ مرستو ته اړتیا لري. په افغانستان کې د اختر راورسته د بارانونو او سیلابونو لړۍ روانه ده. په ټول افغانستان کې تقریبا 70 کسه هیوادوالو ژوند له لاسه ورکړی ده او تخمینا 55 کسه هیوادوال د بارانونو او سیلابونو له امله زخمیان شوي دي. ورسره په څنګ کې 2618 کورونه په کلي او جزي توګه تخریب شوي دي. درې دانې مساجد هم شهیدان شوي دي. ورسره په څنګ کې څلور دانې مکاتب هم خراب شوي دي. 2018 مواشي هم تلف شوي دي. تقریبا په ټول افغانستان کې 15,001 تجربه زمکی هم زراعتی تخریب شوی دی. د سرپرست حکومت چارواکو د ملګرو ملتونو له اړوندو ادارو او نورو همکارو موسسو سره سیلاب ځپلو ته د مرستو رسولو په موخه بیړنۍ ناسته هم کړې او پر هغو لارو چارو یې خبرې کړي چې ترڅ کې زیانمن شوو ته د مرستو رسیدل ممکن کیدای شي. پرون هم موږ له مؤسساتو سره یو جلسه درلوده. په هغه کې هم داسې فلان جوړ کړی دی چې ټولو هیوادوال هغه هیوادوال چې متضرر شوي دي او هغه د هغو چې کوم ژوند ژغورل شوی ده او هغه له مشکلاتو خلاص شوي دي. که د دوی څه نا څه مشکلات وي هغه به انشاءالله موږ موسسات په ګډ ډول حل کوو او د دوی چې کوم ضرورتونه وي هغه به ټول په نظر کې نیسو انشاءالله. له دې وروسته به د دوی سروې کېږي. له سروې وروسته به دغه ټولو هیوادوالو ته که د دوی هر څه ضرورتونه وو هغه که د دوی خوراک ضرورت و که د پوشاک ضرورت و او که ورسره په څنګ کې د دوی کم زراعتي ځمکې تخریب شوي وي نو د دې ټول هر څه مشکلات چې وي هغه په نظر کې نیول شوي دي. انشاءالله له دوی سره به فرفره کومک کوو. د معلوماتو له مخې د وروستیو بارانونو او سیلابونو له امله په لویدیځ او په ځانګړې توګه هرات کې خلکو ته زیات زیانونه اوښتي. ځایي مسؤولان وایي د اورښتونو او سیلابونو له امله په هرات کې 2 تنه مړه شوي او په اوبې، ادرسکان، چشت شریف او انجیل ولسوالیو کې د یو اندازه کرنیزې ځمکې پر تخریبېدو سربیره شاوخوا 80 کورونه هم ویجاړ شوي او 200 څاروي هم تلف شوي دي. د هرات د وروستیو سیلابونو له امله زموږ هیوادوالو ته مالي او ځاني تلفات اوښتي دي. دوه شهیدان لرو او دارنګه د چشتي او ادرسکن د زرنجیل په سیدو ولسوالیو کې په لوړه کچه ځمکې تخریب شوي دي او شاوخوا 200 پسونه هم تلف شوي دي. ویلی شو چې متاسفانه بیا هم پر حکومتي ادارو سربیره د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي کوونکي ادارې او اوچا هم په ولایتونو کې د خلکو مالی او ځاني زیانونه تایید کړي دي.
د ادارې ډاډ ورکړی چې زیانمن شوو کورنیو ته به له اړتیا سره سم پر وخت مرستې ورسوي. د بشري حقونو په برخه کې د نړیوالو چلند و ګونې لوبه او سیاست محسوبیږي. کارپوهان وایي د بشري حقونو مدافع نړیوالو بنسټونو په غزه کې د اسرائیلو پر جنګي جنایتونو سترګې پټې کړي او برعکس پر افغانستان بیا د بشر حقونو د نقص په تور بندیزونه لګوي. باور دارد چې د بشر حقونو د دفاع په نوم نړۍ سیاسي لوبه روانه کړي او د خپلو موخو د تعقیب لپاره د بشر حقونو شعارونه ورکوي. دا په داسې حال کې ده چې د اسرائیلو د غزې په جګړه کې 4000 عام فلسطینیان وژلي چې 10000 یې مېرمنې دي، خو تر اوسه د بشر حقونو اکثره مدافع بنسټونو په دې تړاو کوم جدي غبرګون نه دی ښودلی. د غزې د جګړې او د فلسطین پر خاوره وګړو د اسرائیلو د یرغل او بریدونو د تلفاتو په تړاو ملګرو ملتونو تازه راپور خپور کړی. په دغه راپور کې راغلي چې د تیرو شپږو میاشتو په موده کې چې اسرائیلو پر فلسطین بریدونه پیل کړي، له 4000 زیات عام فلسطینیان وژل شوي او نږدې 100000 نور ټپیان دي. په دغو وژل شوو فلسطینیانو کې 10000 یې مېرمنې دي، چې 6000 یې واړه بچیان درلودل چې اوس ترې پاتې دي. د اسرائیلو له لوري د فلسطیني وګړو د وژلو په غبرګون کې تر اوسه هیڅ هیواد او یا هم هغو ادارو چې په نړیواله کچه ځان د بشر حقونو مدافعین ګڼي غږ نه دی پورته کړی. بشري حقونه متاسفانه په نړیواله سطحه د سیاسي موخو لپاره استفاده کیږي، او دا تجربه موږ په افغانستان کې هم لرو. په افغانستان کې دا مهال تر بل هر وخت خلکو ټول حقوق خوندي سوي، خو بیا هم افغانستان د بشر د حقوقو نقضونکی هیواد بلل کیږي. په غزه کې خبره ډیر واضحه ده، له تیرو شپږو میاشتو راپه دې خوا هلته په ډیر بد شکل د بشر ټول حقوق تر پښو لاندې کیږي. لسکونه زره ماشومان، ښځې، سپین ږیري او حتی ډاکټران وژل سوي دي، او 3 میلیون زیات خلک بې کوره سوي دي، او زیاتره د هغوی کورونه هم په بمبارونو کې له منځه تللي دي. چې دغه ټول هغه بشري حقوق دي چې د نړیوالو د سترګو په وړاندې طلب سوي، خو بیا هم د بشر د حقوقو نړیوال سازمان او نورو سازمانونو په دې برخه کې څنګه چې لازمه وه فعالیت نه دی ترسره کړی او مسؤلیت یې نه دی ادا کړی. خو له بل لوري د بشري حقونو د دفاع په نوم همدغه نړیوالې ادارې پر افغانستان او حکومت نیوکې لري چې ګنې له بشري حقونو یې سرغړونه کړې، حقوق یې نه مراعت کوي او نقص کړي دي، او په همدې پلمه یې له هیوادونو سره د افغانستان د رسمي تعامل پر وړاندې خنډونه جوړ کړي دي. اوس باور داده چې د فلسطین روانې غمیزې دا په ډاګه کړه چې غربي نړۍ له لوري د بشر له حقونو د دفاع په نوم خبرې یوازې شعار دی، او د دې شعار تر شا یې سیاسي لوبه روانه کړې چې غواړي په اسلامي هیوادونو کې خپل اهداف او موخې ترلاسه کړي. هغه هیوادونه چې د بشري حقونو مدافعین ځان کوي، د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت نه پیژني، ګواکې دوی دا ادعا کوي چې دلته بشري حقونه د پښو لاندې دي. نو د غزې مسلمانان چې د نړیوالو په وړاندې د اسرائیلو د تروریستي نظام لخوا په بېرحمانه او فجیع شکل باندې شهیدانیږي، او په زرهاو ماشومان بېګناه واړه او ښځې او زنانه هلته شهیدانیږي، وژل کیږي، خاورو سره خاورې کیږي، ټوله دنیا خاص کر دغه هیوادونه چې مدافعین د حقوق بشر ځان کوي چوپ دي او د دوی په وړاندې هیڅ نه وایي. نو معنا دا ده چې د دوی د دغې ادعا تر شا یو خاص هدف پروت دی، او دوی د خپلو موخو دپاره د بشر حقونو شعار کاروي. کارپوهان وای غربي نړۍ له اسلامي هیوادونو سره دوه مخې لوبه روانه کړې چې بشري حقونه یې پلمه کړي او په دې نوم ورته ستونزې جوړوي. دوی وایي د بشري حقونو د دفاع په نوم ټولې نړیوالې ادارې او ملګري ملتونه خپلواک نه دي، د امریکا او د امریکا د متحدینو تر کنټرول لاندې دي، او دغه بنسټونه یې هم د خپلو اهدافو لپاره رامنځته کړي دي. عجبه دوګانه لوبه روانه ده که موږ د غزې د اسرائیلو مازلې ته وګورو. کله چې له شپږو میاشتو مخکې حماس مجاهدین په اسرائیلو حمله کوي، اسرائیل ځان ته دا حق ورکوي چې د شپږو میاشتو په تریادا سره غزه له خاورو سره خاورې کوي، او تر 4000 زیات انسانان شهیدانوي چې اکثر یې ښځې او ماشومان دي، او په زرګونو انسانان زخمیانوي، تاسیسات ورانوي، شپخانې ورانوي. هلته د بشر حقوق نه ضایع کیږي. بالمقابل که بیا ایران له خپله کنسلګیري له خپله ډیپلوماتانو دفاع کوي، په دې حمله کوي، هلته بیا جنګ ته لمن وهل کیږي.
دغه طرف ته د افغانستان طرف ته که خلق آرام دي قرار دي څوک خاورن بل په وړاندې نه ده کارول شوي خلق هم نه دي وزل شوي دلته بیا د دوی په وینا د بشر حقونه ضایع شوي دي سیاسي ارزښت یې هم مخه ډب کړی دي لپاره خلکو ته نورو دولتو ته وایي ستاسو تحمل ونه کوي که نه بیا موږ تحریمونه در باندې لګوو زه وایم دا ملګري ملتونه په قط او په قط د امریکا تر واک لاندې دي د غرب تر واک لاندې دي دا خپل واک نه دي ځینې بیا په دې باور دي چې د لویدیز له لورې بشر حقونه د سیاسي سوداګرۍ لپاره مطرح کیږي او د دغه شعار تر شا یې خپلې ګټې نغښتې دي کوم ځای کې چې یې ګټې وي سترګې پرې پټوي موږ په دې 15 کالو کې د نړیوالو د سیاسي سوداګرو په لاس لوبیدلی یو په همدې 2 لسیزو کې همدغو نړیوالو غربي هیوادونو خصوصا امریکا انګریز ګاونډي هیوادونو د دیموکراسي د بشر حقوقو د سولې عدالت تر نامه باندې زموږ په میلیونو وګړي وژل شوي دي دا د بشر د حقوقو لغت نه زما واقعا اوس کرکه کیږي که چیرته د بشر حقوق وای دوی به په همدغه حالت کې چې اوس یې فلسطین پرېښی ده چې اسرائیل هر څه ورباندې کوي هیڅوک یې په مقابل کې څه نشي کولی دا د بشر حقوق نه دي دی دا ټول بریدونه چې کړي دا د امریکای او د هغو د متحدینو په مشوره سوي دي او ملګري ملتونه هم دومره واک نه لري او که ولري هم بې تاثیره دی ځکه چې امریکا یو نړیوال ځواک دی څه شی چې غواړي هغه کولی شي غوښتنه دا ده که نړۍ او نړیوالې بشري حقونو په نوم جوړې شوې ادارې غواړي چې په نړۍ کې په ریښتینه توګه د بشر حقونه تامین شي او ټول وګړي مساوي حقوق ولري نو له پوره بې پلوۍ د کار واخلي د نړۍ د ټولو اتباعو لپاره که هغه فلسطینیان دي او یا هم افغانان د یو ډول حقوقو غوښتنه وکړي له سیاسي اغراضو د لاس واخلي او په خپلواکه توګه د خپلې چارې پر مخ یوسي له دې پرته به دغه بنسټونه خپل باور نور هم له لاسه ورکړي افغانستان په وچه کې گیر خود سیندونو اوبه وړیاګ هیوادونو ته بهیږي د اوبو مدیریت برخه متخصصان وایي چې د کابل په شمول په ولایتونو کې د اوبو د کچې د ټیټوالي مخنیوي لپاره د حکومت معقول پروګرامونه تطبیق کړي بلخوا حکومت وایي چې دې هدف ته د رسیدو لپاره یې کابل ته د پنجشیر سیند د اوبو پر انتقالولو کار پیل کړی په وچه کې پروت افغانستان چې د ځمکې لاندې د اوبو سطح یو ورځ تر بلې چیچیږي له لسیزو راهیسې د سیندونو اوبه هم ګاونډۍ هیوادونو ته وړیا روانې دي د اوبو مدیریت په سیاسي او اقتصادي اقتدار پورې تړلې حیاتي مسله ده او ټینګار کیږي چې حکومت د اوبو زیرمه کول او مهارت ته لومړیتوب ورکړي دا مهال د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې خلک د اوبو له جدي کمښت سره مخ دي او د اوبو او برېښنا وزارت څخه غواړي چې دې مسلې ته جدي پام وکړي د دې برخې متخصصینو وایي سرپرست حکومت ته پکار ده چې د اوبو مدیریت اړوند تاسیساتو کې د تخنیکي خدمتونو او د اوبو سرچینو د مدیریت په برخو کې پروګرامونه عملي کړي څو په هیواد کې د اوبو مدیریت په منظم ډول سره وشي اقتصاد ما چون وابسته به آب است اقتصاد ما بخش زیادش اقتصاد زراعتی تامین میکنه بیشترین مردم ما در زراعت مشغول هستند و زراعت به آب نیاز داره بنابراین هر نوع بی‌توجهی و غفلت در این عرصه پیامدهای جبران ناپذیری داره و مخاطرات را متوجه جان ما می سازه متوجه مال ما مال مردم ما می سازه که اصلا غیر قابل پیش بینی است بنابراین استفاده درست از منابع آب باید بخشی از اولویت های کاری در افغانستان باشه و مردم هم می تانه با ابتکاراتی که در ننگرهار صورت گرفت در غزنی و جاغوری صورت گرفت در استفاده درست از مدیریت منابع آب و همچنان استفاده درست از بارندگی های فصلی میتونن پیش قدم شوند میتونن مانی در جریان آب ایجاد بکنن بندهای کوچک ایجاد کنند آب بندهای ایجاد بکنند د کابل سربیر د هیواد لوی ښارونو کې د ځمکې لاندې اوبو سطح ښکته شوي او په ډیری سیمو کې ساګانې وچې شوي دي چې له امله خلک له ګڼو ستونزو سره لاس او ګرېوان دي دغې ستونزې ډیری ښاریان اړ کړي چې اوبه په پیسو وپیري او آن ډیری خو پاکو اوبو ته لاسرسی هم نه لري هغه بندونه چې اوس پیلان جوړ شوي دي هغه له ډېر
داسې بندونه دي چې جوړ شوي دي با کیفیت نه دي، کیفیت یې خراب دی. یعنی دا بندونه هم د خرابوي سره مخ دي. باید هر بند چې جوړوي په کیفیت یې جوړ کړي، د هغه څخه نظارت وسي، څو دا اوبه په صحیح ډول مهار شي، څو موږ خپل مشکلات ور په حل کړو. که چیرې اوبه نه وي ژوند نشته. نو غوښتنه مې دا ده د اسلامي امارت چې د دغو اوبو مهارولو ته ډېر توجه وکړي. د اوبو او انرژۍ وزارت وایند مطیع الله عبید وایي د اوبو د مدیریت برخه کې 401 پروژې د عملي کولو سره به د هیواد اوبه مدیریت شي. د اوبو او انرژۍ وزارت وایند وایي د پنجشیر له سیند نه کابل ته د اوبو د لیک د پروژې د سروې کار د بشپړېدو په حال کې دی او د دې پروژې عملي کار به ډېر ژر پیل شي. د پنجشیر له مرکز بازارک د کابل تر ترخیلو سیمې د څه باندې 200 کیلومتره په اوږدوالي به د دې پروژې په بشپړېدو سره به کابل کې 2 میلیونه خلکو ته پاکې اوبه برابرې شي. او انرژي وزارت د 1403 هجری لمریز کال لپاره 401 پروژې په پلان کې لري چې د هغې جملې څخه 101 پروژې د تیر کال دي چې سخت کال ته به انتقالیږي. همداراز 300 پروژې د اوبو د مدیریت په برخه کې د نوې په پلان کې نیول شوي دي. همداراز د کابل پنجشیر پروژې هر اړخیزه سروې د اوبو انرژي وزارت له لورې ترسره شوې ده او د منظورۍ لپاره د امیر المؤمنین حفظه الله ورعاه دفتر ته لیږل شوې ده چې له منظورۍ وروسته به انشاءالله د دغه پروژې عملي چارې د بودیجې په شتون کې پیل کیږي. همداراز هڅې روانې دي چې دغه پروژې تمویل د نړیوالو ډونرانو او یا هم د تجارانو لخوا د سرمایه ګذارۍ له لورې ترسره شي. په ورته مهال د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي وایي چې دا مهال د اوبو له جدي کمښت سره مخ دي او د اوبو او برېښنا له وزارت ته غواړي چې دې مسلې ته جدي پام وکړي. د اوبو او انرژۍ وزارت وایي د هیواد یو شمېر هغه ولایتونه چې د اوبو له کمښت سره مخ دي، د لوی او واړه چک ډیمونو په جوړولو سره به د اوبو د کمښت د بحران مخنیوی وشي. د کانو پټرولیم وزارت سرپرست د افچین کمپنۍ له مشرتابه سره کتلې دي. دغه وزارت سرپرست د افچین کمپنۍ له مسؤلینو سره په کتنه کې د یادې کمپنۍ وروستیو پرمختګونو او فعالیتونو په اړه بحث او خبرې اترې کړې دي. د کانو پټرولیم وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې سرپرست وزیر شهابالدین دلاور د کارونو د چټکتیا او ښهوالي په موخه د افچین شرکت مسؤلینو ته د هر راز ستونزو د حل کولو ډاډ ورکړی دی. خبر پاڼه زیاتوي چې دغه راز په دې غونډه کې د افچین قراردادي شرکت لخوا د امودریا نفتي حوزې د قرارداد اړوند سیمو ته د اړتیا وړ 150 ټنه ډیزل تیلو چې 140 ټنه یې د قشقري او انګوت او 1.5 ټنه نور د زمرد سایی سیمې اړوند دي د افغانستان د نفت او ګازو دولتي شرکت ته د یوې شفافې پروسې پر اساس په قرارداد ورکړ شوي دي. دغه راز په ناسته کې د کانو پټرولیم وزارت سرپرست پر وړاندتیا د ژمنو سره سم د ټولنیزو خدمتونو پر پلي کېدو او دغه ولایت ځوانانو ته د کاري فرصتونو په رامنځته کولو ټینګار کړی دی. په تیرو دوو اونیو کې د اوسپنې پټلۍ له لارې زرګونه میټریک ټنه انتقالات شوي دي. د افغانستان اوسپنې پټلۍ ملي اداره وایي په تیرو دوو اونیو کې د اوسپنې پټلۍ له لارې څه باندې 150,000 میټریک ټنه انتقالات شوي دي. د معلوماتو له مخې دغه انتقالات د حیراتان، اقینې او تورغونډۍ اوسپنې پټلۍ له لارې چې نفتي او غیر نفتي توکي پکې شامل دي هیواد ته وارد او صادر شوي دي. د افغانستان د اوسپنې پټلۍ ملي اداره ډاډ ښیي چې هڅه کوي تر څو د لا زیاتو انتقالاتو لپاره مناسب شرایط برابر او پانګوالو ته لازمې اړینې اسانتیاوې چمتو کړي. لوګر کې د شل بیلابیلو کوچنیو پروژو چارې بشپړې شوې. په یاد ولایت کې د 3.4 میلیونه افغانیو په ارزښت د شل د څښاک اوبو د ژورو څاګانو کیندنې او لاسي پمپونو د جوړولو پروژې ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. یادې پروژې د لوګر مرستیال والي محمد انور دین پروار، د لوګر سیندیزي فرعي حوزې رئیس محمد اسماعیل خونزاده او یو شمېر قومي مشرانو په شتون کې ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. نرموړو پروژو د ګټه اخیستنې په مراسمو کې د لوګر مرستیال والي او د لوګر سیندیزي فرعي حوزې رئیس د نوموړو سیمو له اوسیدونکو څخه غوښتي چې د یادو پروژو ساتنې او مراقبت ته جدي پاملرنه وکړي. نوموړې پروژې د لوګر مرکز او برکې برک او محمد اغې ولسوالۍ کې د اوبو او انرژۍ وزارت سره په تفاهم او د لوګر سیندیزي فرعي حوزې په همکارۍ او همغږۍ سره پلي شوې چې 800 کورنۍ به ترې ګټه واخلي.
هرات کې د قزاقستان او افغانستان د سوداګرۍ ګډه خونه پرانیستل شوه. مسؤلان وایي دغه خونه د دواړو هیوادونو سوداګرو ته د سهولتونو رامنځته کولو په موخه جوړه شوې او دواړه هیوادونه غواړي چې له یو بل سره سوداګریزې اړیکې پیاوړې کړي. بلخوا کارپوهان هم د دواړو هیوادونو ترمنځ د راکړې ورکړې زیاتوالي لپاره د یادې خونې جوړول ګټور بولي. هرات کې د افغانستان قزاقستان سوداګری ګډه خونه پرانستل شوه. مسؤلان وایي د هرات جغرافیوي موقعیت ته په کتو او د دواړو هیوادونو سوداګرو ته په بېلابېلو برخو کې د اسانتیاوو رامنځته کولو او راکړه ورکړې زیاتوالي په موخه یاده خونه پرانستل شوه. ایجاد این خانه برای رشد سکتور خصوصی و همچنان برای رفع مشکلات از نوع که از جمله دریافت ویزای کشور قزاقستان و تولید مواد اولیه از جمله گندم، هارت و مواد نفتی برای تاجرای ما بسیار موثر است. ضمناً اینا میتوانند که در حق قراردادها با تاجرای قزاقی پیشرفت‌های داشته باشند و در حل مشکلاتشان با تاجرای یک طرف مقابل تاجر افغانستان دارند نیز مؤثریت خود ایجادی خانه دارند. په حقیقت کې هرات کې د قزاقستان افغانستان سوداګرۍ ګډې خونې جوړولو اصلي لامل د دغه ولایت سوداګریزه جغرافیوي موقعیت دی. دا چې هرات نه یوازې یو لرغونی ولایت دی بلکې د افغانستان په لویدیځ کې د ایران، ترکمنستان او همداراز د پاکستان هیوادونه هم سره نښلوي. کارپوهان هم د یاد خونې فعالیت د افغانستان او قزاقستان ترمنځ د سوداګریزو فرصتونو پیژندلو، راکړه ورکړې زیاتوالي او د دواړو هیوادونو سوداګرو ته د اسانتیاوو رامنځته کولو په برخه کې مهم بولي. اتاقهای مشترک در مجموع در سطح کل اگر ما بررسی بکنین نقش بسیار حیاتی در بخش شناسایی فرصتهای سرمایه گذاری، برگزاری نمایشگاه‌های مشترک بین دو کشورها، حل اختلافات تجاری، شناسایی زمینه‌های مشترک تجاری و ارائه مشورت تجاری برای تاجران و سرمایه‌گذاران بسیار مفید و نقش حیاتی دارند. بلخوا ځای مسؤلین هم دواړو هیوادونو د سوداګرۍ ګډې خونې له پرانیستو څخه د ملاتړ ترڅنګ د سوداګرو ستونزو ته رسیدګي او هغوی ته د اسانتیاوو رامنځته کول خپل لومړیتوبونو څخه یادوي. افغانستان او قزاقستان ترمنځ دلته هرات کې یو غټه خونه پرانستل شوه چې د دې خونې مسؤلین وظیفه لري چې د افغانستان او د قزاقستان د تجارانو ترمنځ کومې ستونزې چې دي هغه له منځه یوسي او هغه کومې اسانتیاوې چې لازم دي هغه رامنځته کړي او د دواړو لورو د تجارانو د تجارت د افزایش یا د حجم لپاره کار وکړي چې تجارت یې ډیر سي. د هرات ولایت سیمه ییزې اداره په دې برخه کې هڅه کوي چې د دوی لا هم حمایت وکړي. که څه هم قزاقستان د افغانستان په څیر په وچه کې راګیر هیواد دی خو د کارپوهانو په باور په منځنۍ آسیا کې د نورو هیوادونو په پرتله له مناسب اقتصادي وضعیت څخه برخمن دی او افغانستان کولی شي د خپل اړتیا وړ لومړنۍ توکي د یاد هیواد څخه ترلاسه کړي. د بلخ په دهدادي ولسوالۍ کې خلک له اساسي خدمتونو ته له محدود لاسرسي شکایت کوي. دوی وایي په دې ولسوالۍ کې د خلکو نفوذ زیات شوی او د حکومت له لورې پکې عرضه کیدونکي هر اړخیز خدمتونه ورته بسنه نه کوي. ځایي مسؤلان بیا دغه ستونزې مني او د حل ډاډ یې ورکوي. د بلخ دهدادي ولسوالي د مزار شریف له ښار سره په 12 کیلومتری کې پرته ده او اوسیدونکي یې ادعا لري چې اساسي خدمتونو ته لاسرسی محدود دی. د دې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي دا مهال په دهدادي ولسوالۍ کې شاوخوا 300 زره خلک اوسي چې دا شمیر د تیرو څو کلونو په پرتله په مراتبو زیاتوالی ښیي. دوی زیاتوي چې د نفوس زیاتوالي له امله دلته د حکومت له لورې وړاندې کیدونکي خدمتونه ورته بسنه نه کوي او ټینګار کوي چې سرپرست حکومت دی د شکایت په اورېدو سره ستونزې حل کړي. سرکه جوړ کړنه نو مو بسیار له مشکلات هستیم و غیر از اینکه بسایه کود برق زیاد اطراف این منطقه کلان است، مردم ها زیاد از این سرک برو مرور میکنن. دیگه اگر همین سرک ما را ما گوش مسئولین شما مگه کدام تاکید کنین ما زیاد خوش میشیم. دا سرک چی دیده مونگا تقریبا اصل اطراف و نم یا تیدت خلکی مریضان را ولی دلتا مونگا تیو کلینیک لرو مونگا چیر انتقال او دیر غرط ستون سر مخمخی استو
او دغه سرک چې ګرځي مشکلات زیات دي خدای چې جوړ شي دا ډیر ښه کاری. دا یو مشکل درم، مشکل شفاخانه درم چې فامیلی مجاز نیسک، بعض مریضای ما کومه کې حالت خراب یا میباشه جواب داده میشه. دیگه یک فقط سرک چهار سرک ماسک دیگه تمام سرکو جور شده. یک همین سرک چهار سرک مونده که جور نشده، بسیار وقت میشه چند پروژه وی آمده مگم کار نکردن سرش. په ورته مهال د دهدادی ولسوالۍ سیمه ایز چارواکي د شته ستونزو منلو ترڅنګ وایي له اړوندو ادارو سره د یادو ستونزو پر حل خبرې کړي چې په خبره ژر به د خلکو ستونزې په نسبي توګه حل شي. راههای مواصلاتي درست در اینجا چیز نگرفته، کار صورت نگرفته و پلان های ما در سطح ولسوالی همی است که در بعض پس کوچه ها اونها خیلی ها خراب هستند، مردم با مشکلات مواجه است، همیشه عرایض می آیند از طرف مردم که راه های ما حتی جغل اندازی صورت نگرفته، مردم با مشکلات آب صحی، آب آشامیدنی صحی مواجه هستند. دیگه انشالله به اونها توجه صورت می گیره. ما با بزرگای امارت اسلامی پیام مردم را رساندیم، انشاءالله در قسمت هم توجه صورت میگیره. لدی ټولو سره سره بیا هم مسئولین د یادی ولسوالۍ په کچه په یو شمیر برخو کې د خدمتونو او کارکړنو یادونه کوي او وایي هڅه کوي څو خلکو ته د خدمتونو په وړاندې کولو کې پاتې رانه شي. در سطح ولسوالۍ دهدادی در سال 1402 به تعداد اضافه تر از 3000 قطعه عریضه مردم رسیدگی صورت گرفته که همه روزه مراجعین در اینجا مراجعه میکنند و روزمره به تعداد تقریبا 15 الی 20 قطعه عریضه مردم رسیدگی صورت میگیرند. برنامه های انکشافی اگر بگوییم به طول 3258 متر کانال در خریجات مختلف ولسوالی دهدادی پختکاری صورت گرفت، البته در سال 1402 که دو باب شفاخانه 50 بستر موجود میباشد در سطح ولسوالی، یکی در مرکز ولسوالی دهدادی است در قریه مرکزی و دومی شفاخانه 50 بستر ما در ساحه رهایشی کودی برق است. سر بیره پر دید بلخ پا اکثر ولسوالی که خلق لا هم دیتا لور تستونزو سر لاس و گریوان دی او ادعا کوي چې د ستونزو د حال غوښتنی په اړه غږ نه دی اوریدل شوی. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ، دهدادی ولسوالی. کندز کې د ملخانو زیاتوالی کروندګرو ته ګڼ مالی زیانونه اړولی دي. په دې ولایت کې د ملخانو زیاتوالی د کروندګرو شنه فصلونه له منځه وړي او اندېښنې دا دي که مخنیوی ونشي نو ګڼو خلکو ته به لا زیات زیانونه واړوي. ورته مهال د کرنې، اوبو لګونې او مالدارۍ وزارت په دې ولایت کې د ملخانو پر وړاندې د مجادلې کمپاین رسما پیل کړ. کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت معین مولوي صدر اعظم چې کندوز ولایت ته راغلی و د خپل سفر موخه یې د ملخانو پر وړاندې مجادله یاده کړه او وایي دغه کمپاین یې په ټول هیواد کې پیل کړی دی تر څو چې ملخان الوت ته برابر شي باید له منځه یوړل شي. مولوي صدر اعظم په دشتیرچي ولسوالۍ کې ولسونو ته ډاډ ورکړ چې د دغه کمپاین لپاره په ټولو ولایتونو کې کلک چمتووالی لري او اجازه به ورنه کړي تر څو د خلکو شنه فصلونه وګواښي. افغانستان ټول نفوس چې موږ وګورو د افغانستان 80% خلک په زراعت او په مالدارۍ باندې مصروف دي او موږ هم تاسو لکه د کندوز ذکر وکړو، موږ اول کندوز ته تشریف یا کندوز ته راغلو او په دې بنیاد باندې چې کندوز یو مهم د زراعت او د مالدارۍ یو مهمه هغه ده، نو په دې سلسله کې موږ مجادله هم د کندوز نه شروع کړو. هغوی چې دا مهال یې په شنو فصلونو ملخان را مسلط شوي وایي تر ډیره یې ورته فصلونه له منځه وړي، خو که مسولین ورته کلکه پاملرنه ونه کړي نو څو ورځې وروسته به یې مهار بیا هم د حکومت او هم د ملت له وس پورته کار وي. زراعت مون په خطر کې دی او مالداري مون په خطر کې ده. اکم واښه چې و مالداري خو ختمه ده، اکم واښه چې هغه ملخ وخوړله اوس یې په زراعت شروع کړې ده. موږ خواهش مزاده، ارزو مزاده او تقاضا مزاده چې دغه زموږ سره دا کومک او دا همکاري وسي نو موږ به ستاسې ډېره غټه قدردانی کوو. اوس ملخ خو چینجۍ دواړه سره همکاره دي او په دغه کار باندې شروع کړې ده. بیخي دا دښتو ته ګورې چې ټوله خطه ده او مالداري خو
په دې ته سی وینې چې د ولوجو سره وس علاقه دي دغه قدر شی وس قسم به خدای دې کوي څوک لري چې دغه وس اده شا خبره بیا غته وروي شي مالونه په کورو باندې ولادي او ملخ وینې چې دغه اندازې ته ورسېد امارت ک مسولین د دغه مخنیوي ونی کی دا په دې لندو ورځو کې آوی زراعتي وزکه آوی ته شواسي ټول مکمل به په مخ ختم کی شي څه شی په شندو کې هغه به ټول ختمي او دا که وزیر وی کی دا په ورځ په سلګونو سلګونو جریبه مزکی وی دا به نه کنټرول کیږي موږ کنټرول راوای سو نه دولت کنټرول راوای سي نه ماشين کنټرول راوای سي کندوز کې د کرنې اوبو لګولو او مالداری رئیس مولوی امان الله حسن بیا خلکو او بزګرانو ته ډاډ ورکړ چې کمپاین یې پیل کړي او په ټول توان با تازه پیدا شوی ملخان په نطفه کې خونسا کړي ترڅو بزګران متضرر نه کړي کمپاین نن الحمدلله شروع سو تاسو ولیدل او د دې کمپاین لپاره صدر اعظم مولوی صاحب د وزارت زراعت معین هغه راغلی او نور خارجان د شهر نور راغلی و دلته نو د حقونو ته او مالدارانو ته ټولو ته د موږ دا اطمینان ده چې دا به موږ په نطفه کې خونسا کوو مخکې له دې نه چې دوی وزارې وکوي والوځي موږ به دا خونسا کوو او دوی د تشوش نه کوي الحمدلله موږ ټولو ته ډاډ او اطمینان ورکوو کرنې اوبو لګولو او مالداری وزارت معین وایي د ملخانو پر وړاندې کمپین پر ټول افغانستان کې پیل کړی خو نوموړي کندوز ته ځکه د سفر لومړیتوب ورکړ چې په دغه ولایت کې ډیری خلک په بزګرۍ بوخت دي او د کلونو راهیسې د بیلابیلو آفتونو له امله ورته مالي زیانونه اوښتي دي صدر اعظم وایي د ملخانو پر ضد کمپاین به په ټولو ولایتونو کې تر هغه دوام ولري تر څو ټول ملخان له منځه یوسي او فصلونه یې له ګواښ وژغوري عبدالله ساحل شمشاد نیوز کندوز دشتیرچی ولسوالي اروپایی ټولنی پر ایران د بندیزونو له زیاتوالي خبر ورکړی د اروپایی ټولنی د بهرنیو چارو وزیرانو په بیړنۍ آنلاین ناسته کې ویلي د ایران لخوا پر اسرایلو د بی پی ډوټ او توغندیو د بریدونو وروسته په دغه هیواد کې او هغه ډلو چې ایران یې ملاتړ کوي وسلوالو ته د لاسرسي بندیزونه زیاتوي له دې سره د یادې ټولنې د بهرنیو اړیکو مشر جوزف بورل ویلي د اروپایي ټولنې متحدو هیوادونه به په جدي توګه په ایران محدودیتونه زیات کړي بورل زیاته کړې له غوښتنو سره سم به د ایران پر وړاندې بندیزونه زیات او د دغه هیواد د ګواښونو د مخنیوي اقدامات به غښتلي کړي د دې ترڅنګ امریکا هم خبرداري ورکړې چې په ایران به پراخ بندیزونه ولګوي بلخوا د اسرایلو لومړي وزیر د ایران د بریدونو په خبرګون کې د دریم ځل لپاره د کابینې بیړنۍ ناسته راغوښتي د غزې پر مرکز د اسرایلو په بریدونو کې د ماشومانو په ګډون لسګونه کسانو ته مرګ شو بلاوختي د فلسطین روغتیا وزارت ویلي اسرایلي ځواکونو تازه د غزې په مرکزي برخه المغازي او ابنا پنغالو هوایي بریدونه کړي چې د ماشومانو په ګډون یې 13 کسان وژلي او لسګونه نوري ټپیان کړي دي له دې سره د ملګرو ملتونو په ګډون ګڼو هیوادونو د اسرایلو هوایي بریدونه غندلي او پر سوله ییز حل لارې ټینګار کړی ورته مهال ملګري ملتونه تیره ورځ په دغه سازمان کې د فلسطین غړیتوب ته رایه ورکړي یاد سازمان له نړیوالې ټولنې د غزې بشري وضعیت مهارولو ته نږدې 3 میلیارد ډالر مرستې غوښتنه هم کړي د 2023 کال اکتوبر له ومې چې اسرایلي ځواکونو پر غزې هوایي او ځمکني بریدونه پیل کړي نږدې 4.5 زره کسان یې وژلي او څه باندې 6.5 زره نور یې ټپیان کړي دي او وروستی خبر دا چې هندي ځواکونو خپل 9 وسلوال مخالفین وژلي د راپورونو له مخې د هند امنیتي ځواکونو شاوخوا 9 هغه وسلوال وژلي چې د هند حکومت مخالف او د حکومت د پرزولو هڅه کوي هندي چارواکو ویلي ځواکونو یې چې تیره ورځ له ماویست وسلوالو سره جګړه کړې چې دغه ډلې لسګونه کسانو ته یې مرګ شو لاړولې ده د هند حکومت له مخالفې وسلوالې ډلې سره جګړه په داسې وخت کې پیل کړې چې په دغه هیواد کې د لومړي وزارت څوکۍ ته ټاکنې رانږدې شوي دي تمه ده چې د هند اوسنی لومړي وزیر نریندرا مودي به د دریم ځل لپاره ځان نوماند کړي خبری ټولګه مو همدلته پای ته ورسیده لملتیا مو نړۍ مننه ښه وخت ولرئ